منگا بلبنانیوں دام گلستان دے زالا پاکستان مالو سر نرا تگران دے دام گلستان دے دام گلستان دے دام گلستان دے منگا تکلیفنا پا خاطر ددیز غملی دی بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم پنا مد اللہ چلوئی بخون کی او مہربان آزاد تے عزت مندو دا محال منگ گورنمنٹ شہید اسنین شریف ہائر سیکنڈری اسکول نمبر ایک کی موجود یو خلق وئی چھ تو گورنمنٹ اسکول واڑے چھ کم دی آغا پسبق کی کمزوری دی خنن دا گورنمنٹ اسکول دا چھ کم معشومان دی کم واڑے دی دمخ کی ہم ثابت کڑی دا چی مون کی بلا صلاحیت شتا او ننی هم ثابت کا سنگ چی تاسو دی نمخ کیو کتو چی دی خپل چارٹون جوڑ کردی و چارٹون کی مختلف مختلف اکاسی پیش کردی و چی اغا دا کرپشن حوالی سرش و اغا دا اوبوز آیا کی دو سر بلا آغای پکی پیش کردی و نو دا محال ما سر سٹورنٹان هم موجود دی دن بازو تپوس کوم چی ستا مستقبل کے سخ خیال لیو سر جوڑی دل غاری اسلام علیکم وعلیکم السلام ستانم مدثر رحمان مدثر رحمان مدثر رحمان دارا نن تاسو چې وختي کم یو نه زموږ لغه تاسو زموږ دي کتون کو سره شریک کړئ منګا بلبنان یو دام گلستان دے زالا پاکستان مالو سر نرا تگران دے دام گلستان دے دام گلستان دے دام گلستان دے منگا تکلیفنا پا خاطر دا دیز غملی دی دیرو شا ظلمو دا شہادت جامو نسکلی دی دا دا اقبال خوب دا دا قائد دا زلار مان دے دامو گلستان دے دامو گلستان دے دامو گلستان دے دامو گلستان دے منگا بلبلانیو دامو گلستان دے زالا پاکستان مالو سر نرا تگران دے دامو گلستان دے دامو گلستان دے دامو گلستان دے منگا تکلیفنا پا خاطر دا دیز غملے شو منا کی منگ سر نخپل قربان ولے شو روحم دا بدن دے ہم زمونگ زان دے دامو گلستان دے دامو گلستان دے دامو گلستان دے دامو گلستان دے منگا بلبلانیو دامو گلستان دے ڈائریکٹر افتخار شموزے سے موجود ہے جی افتخار سے تاسو دل ترالے تاسولی دو زمونگ چھے کم دا سیمی بچی دی دا چھٹو نے جوڑ کری دی نو ذہن کم سر آلو ذہن خو میں ذہن کے میں دا خبر رہا چھے دا دمر گلیلائی معشومان چی کم دی دا استاذانو پا غصر محنت سرا دی کہ دا صلاحیت موجود ہو مخینا استاذانو دا دی اگا محنت چی کم دی باہر رویس تو اور یو شکل کی متخکارا کو چی بہترین چی کم دی اگی نکاشی کڑے وا خطاتی کڑے وا اور زبردست قسم چی کم دی اور ڈرائنگ اور شکل منتخ خود چی پاکی دن دن نادیر سا پٹو اگا پٹ چیزو نا متخکارا شو لوزو خدا ویم چې دا د ماشومانو صلاحیت دی او د استادانو چې کم دی ډیر افورتس دی محنت دی چې هغه په دې جوګه جوړل چې هغه مونږ ته بلکې ټول دنیا ته چې کم دی دا چاټ خو دی شي چې د دینه دا فائدہ مونږ غسته شو مطلب خبر یو نکړلې خو لکه هغه انده دا چاټ نه دا مونږ ته محسوس شول چې د دې ماشوم دا مقصد دی دینه دا ویل غواړي افتخار صاحب د دینه به مونږ سیل راشي او سوال بوګو زمونږ بعضی د سکولونو چې د پر سپورټس فیسیلیټی نشته نو د پر تاسو سب پروګرام دی خبر خدا تاسو بالکل صحیح ده چې په دې باندې د موجوده حکومت هم اوس او سیکرټری صاحب او منیسټر صاحب ابلوز دا خبره ډیر په دغه سره کړی ده چې مونږ به هر سکول ته بیا یو یو لاکھ روپے او پلس د سپورت سامان گیئرس گوڈس او د دې سره چې کم دي چې کم ٹیچران دي دا ټریننګ باندې به فوکس کو توجه ورکړو ان شاء الله امید داري چې آینده کال نه به خیر بیا یو یو لاکھ روپے هر سکول ته او د دې استادانو ته ٹریننګ ان شاء الله ملایويږي سره د سیټي نمبر 1 سکول وایس پرنسپل اخونزاده شبیر احمد صاحب موجود دي جی شبیر صاحب ستاسو د سکول واړه چې دي هر سطح باندې کاغه د سپورت سری کاغه د سبق حوالے سری نو ماشاءالله خپل یو پوزیشن لري نو سمو خیال لنه نمولې دوه کچاټونه حوالے سری یوخه ایمیجی پیش کو
بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ څنګه چې تاسو وایئ چې موږ د تعلیم په هر شعبه کې کریکولر دا نصابی دا او هم نصابی سرگرمیانی دي نو پاره کې زمونږ چې کوم ماشومان دي الکان دي دغه خپل صلاحیتونه خودلې دي او د یو ډیر لوی کردار د دې استادانو دي چې هغه د دې په بهترین توګه باندې د دې تربیت کړي دي او هغه کتلې دي چې کوم ماشوم کې کم صلاحیت ته لاغه او ماغه سي دغه د نکار کوشش کړي دي او مخې ته راغلي دي. نو موږ ان شاء الله جاری بساتو څنګه چې شموزی صاحب ډایرکټر صاحب وي چې موږ ډمبه با بعض سکولونو کې ما پاکټ اکیڈمکس مائنڈ ډیر زیات زور ورکو بدلتا ما وکته صلاحیتونه موکته ماحول ته موکته الکانو ته موکته نغې حواله سره الحمدلله چې اوس موږ هم نصابی سرگرمیانو کې هم ډیر مخکیو او ډیر زیات کوشش کوو ان شاء الله. دا محال ماسره د نمبر 1 سکول یو ټیچر موجود دی چې یو ځانګړې نوم لري حمید الرحمن نادان صاحب. جی نادان صاحب زمونږ د دې بچو چې دي ډیر صلاحیتونه دي پکې خو دي دي سا محال پټۍ او سیخ کارا کوي نو تاسو نن ولې د دې چارټ مقابله کې یو ډیر ښه پوزیشن یې پیش کو. څنګه چې تاته پتر چې علم کې طاقت نو واقعي چې هغه طاقت ته په لیک په شکل کې وکتو او دې کې د مستقبل د راتلو کمی مسلې چې د انسان ته پیښیدونکي کې ځکه په خوا په ذهن کې دا راتلل چې زه به په هوا باندې ورسېږم او هغه ځي سبق کې بچا سره ملو شم. تاسو هغه وکتل چې ټلیفون یې جات شو هغه هم د دې سوجونو په وجه باندې بل مدا ته وکتل چې داسې مونږ اورېدلی چې یاره داسې ټلیفونونه داسې سوجونه به ایجاد شي چې مونږ به خلک ګورو هغه به مونږ نه په میلونو لرې پراته وي به مونږ ګورو او مونږ به هغه ګورو نو هغه مو وکتل او د دې ټولو نه هله بنیادی خبره دا چې د دې په زړونو کې کمه یاره وه ختمه شوه. نو فن چې کم دی دا د لیک په شکل کې تقریر په شکل کې کیږي دا پینټینګ په شکل کې بهترین نقاسي کیږي او تاسو ګوري چې اخبار کې بهترین کارټونیست په یو ورکوټي غونت پیغام کې چې د ټولو دنیا اوښلا کوي او لړزوي نو دې کې دا را روان د مستقبل دا یو چارټ چې کم دی او بو د ځای کول باندې او د طالب علم ورکړو دا یو پیغام دا ورکوي چې مونږ د سکول کې په ماها په معاشره کې چې چرتم ګورو چې اوبوم داسې رواني وي نو هغه وبنده ولي چې دا زموږ به حیثیت فرض دي. نو دا سټوډنټانو چې کم دي در روان مستقبل د دې تاسو دي د ټولو دي او دین علاوه لوی فخر پتا باندې تاسو باندې پدې کو چې زه ډیر خوشاله يم چې دا نواز نن دې تر رسیدو چې دا هم د دې طالب سکول طالب علم او هغه ورځ لري نه چې دین بم یو غټ صحافي جوړيږي د ډراینګ ماستر هم نه کزو ته د ډراینګ کینګ هم هغه به هم کمی کزو د دې دې سونه تعارف هم کم کزو د دې په شخصیت سونه خبرې هم کم هغه کمی دي ولې چې د دې نمبر 1 سکول کم وړول د دې کم د ډراینګ چې هر یو طریقه دا کغه په هر موضوع باندې دې دې ولا از د کړی دا سر جی ټول نوول غوستا یو جهان مننه چې خپل وخت هم راکو تاسو نن د مشکو کو دا سی سپورت ډایرکټر رالو ندی مقصد او فایده صدا. السلام علیکم تاسو ډیر ممنون ما چې تاسو تشریف راوړل دلته موږ مو قیمتي ټیم راکو. اصل کې دا نو مش چې موږ کړو دا په الکانو کې یو اویرنس موږ پیدا کولو آگاهی چې وته ویل شي هغه کې تاسو وګورئ په دې ټاپکس باندې مختلف د الکانو پینټینګ کړی دي چې په هغه کې پولوشن دی چې دا فضا خرابېږي چمنونه خرابېږي هغه باندې الکانو پینټینګ جوړ کړی دی خصاصتا سبق ورکړی دی بل نن سبا د اوبو ضایع کېدل واټر پولوشن وته ویل شي یا دا اوبو کې څوک ګنده دغه چي بوتل اچي یا بل څه نور ګند مند اچي نو د هغه متعلق موږ الکانو ډېر خصاصتا پینټینګ جوړ کړو نو دا پولوشن متعلق موږ یو سبق ورکولو الکانو کې یو آگاهی رااله چې دا ښه کار نه دی بل ورکه سموکینګ باره کې د سګریټ نوشي چې دا ښه شی نه دی دا یې باره کې الکانو پینټینګ جوړ کړی دی خسته خسته نو هغه هم ته نه دغه سبق چې سموکینګ مه کوئ دا ښه شی نه دی کینسر لګي وغیرہ وغیرہ دین علاوه زموږ مین چې بل کوم بیسک شی او مین نو هغه خطاطي زموږ کیلوګرافي چې وته ویل شي زموږ دا الګ ته محمد یحیی نوم دی په ډیسټریکټ کې فرستم راغلی دی خطاطي کې هغه بهترین تاسو به سره خبرې هم کوي هغه چې کوم دی نو بهترین خطاطي کړی و اسلامیک دا یو کلچر دی د خطاطي نو دا غي مونږ اورال دغه کړی دی چې هغه پکې یو نمائندګي شوی دی خطاطي دین علاوه مختلف ټاپکس پکې نور مختلفو الکانو خپل خپل د خپل ذهن اظهار کړی دی. زمانم یحیی دی او زما پلار نوم نثار احمد. یحیی دا راته چې تاسو خطاته یو داسې غیستت بهترین چارټ پېښ کو نو د دې مقصد څه دی او څه جوړېدل غواړي په خپل فیوچر کې؟ دا زمونږ یو غټو څه د خط استاد دی داغه یو خوده شوقی نوم دی بل دی داغه رشید بٹ نومې د داغې نظر ډېر زیات متاثر شو موزه په فیوچر کې داغې پرنګي او غټ خطات جوړېدل غواړم. کم نن چاټونه کم پېښو کنه د دې مقصد او فائدہ سره
زه استاد ډیر شکر گزارم چې دوه خپل قیمتي ټیم ځای کو مونږ لا راغې ډیر دمانم دي سید زهیب اور زنه د بی کلاس سره تعلق ساتم او نن چې کوم حواله سره تاسو خپل او قتل کنه چې کوم چارټ وغیرہ چې کوم مونږ جوړ کړو یا ماشومان جوړ کړو سر جی اغیلا یو انعام غونته کې ورکو چې اغی نور لګ خپل جیت یا هراو دا یوم دی کې دا خبره نشته خو هر انسان جیت کې خو هر انسان کې الله تعالی یو ټیلنټ چولې دی چې هغه خپل ټیلنټ ظاهر کې کوم یو आवाज یو غلطی دا یعنی پپولې پول دغه دې دهشت گردی دا ای پی ایس حوالے سره مونږه یې ریئلی आवाज شو بس نو هغه مونږ آرٹ کې مونږ ظاهر کو عزت مند تاسو د دې کم استادان دي کم شاګردان دي د دې خبره واورې دي زمونږ د پښتنو سیمه کې بلا ټیلنټ دی زمونږ د پښتنو بچو کې خم خ ٹیلنٹ ہے او کم چ دینن پیش کو نو زمونږ د پښتنو بچی د چانا کم نه دی ای کی بلا صلاحیت شتا خوږی کې سناسد اظهار کمې دی او کم زمونږ ټیچرز دی کم زمونږ اساتذہ دی ای ته بار بار حوصله ور کې جتا سو بداز کوي تاسو بخطاته ول نو په هر فیل کې ماشاءالله زمونږ بچی جدی یو ښه اقدام پیش کړي نو الله دیو کې زمونږ کم دا نوې نسل لیدا د خط طرف تراشی د کتاب طرف تراشی د قلم طرف تراشی نو اللہ دیو کی چھپا دی باندی دی توجہ زیادہ شی. والسلام.